ما وینه کوي زما د مینې د هرې قطرې نه به الله سل مجاهدین نور پیدا ځوانان مې راشي د خدای په میزان کې نن د ځوان په غاړه کښې د ځوان په لاس کښې کړی د ښځو او د ایوانو غوندې د ځوان اېښته د زنانو غوندې شاته چوندې کړي او تړلي تا غوندې ځوان مذهب ابن عمر علما کرام ناز د هغه ځوان و په مکه کښې چې د هغه غوندې ښایسته ځوان بل په مکه کښې نه و د هغه غوندې سرمایهدار ځوان بل په مکه کښې نه و د ورځې به یې د دوه سوه دینارو جامې اغوستلې چې کله په اسلام مشرف کېږي د رسول الله او د الله مینې په زړه کښې ځای نیسي مور یې هغه ته ډوډۍ نه ورکوي مار غوندې پوستکی ورکوي یو ورځ رسول الله ناست دی مذهب ابن عمر تېرېږي خړې او شنېدلې جامې یې په ځان دي پښې یې لوڅې دي رسول الله جاړي صحابه کرام ته پوښتنه کوي ولې رسول الله ورته وایي چې د مذهب ابن عمر وختینی وخت ما ته یاد شي چې کله شهید کېږي په محبت کښې څه نشته دی چې مبارک دی کفن ورکړي یو لنډ ساده دی کې پټې پټې سرې لوڅېږي او کیسه پټې پټې لوڅېږي ځان نه د حمزه غوندې ځوانان جوړ کړی چې د الله دین لپاره د هغه لړمون را وویستل چې مشرکین وکړ د هغه خېټه پارښ د هغه پوز او شونډې او مخ پرېش ولې ځوانه غافل ابن هشام چې د عربو دا عادت و چې کله به صحابه کرام جهاد ته لاړل نو ماشومانو به خرماوې په لاس کښې اخېستې وې د خپلو مجاهدینو غازیانو انتظار به ایسته چې کله به را ته څه کولی ورکول د غزوې وفد غزوه چې کله کېږي حضرت حمزه په ټوټې ټوټې پروت دی لورې په لاره کښې ولاړه ده خرما یې لاس کړی چې زما پلار را ځي او پلار ته به زه په ټوټه کښې خرما ورکوم هر صحابي چې تېرېږي هغه د خپل پلار پوښتنه پرې کوي اما صحابي څوک نه شوې ده محمد رسول الله را ځي هغه ته ویل کېږي چې ځان به نه هسې ځوانان جوړ خویندې دې زموږ د عایشې غوندې خویندې جوړې شي فاطمة الزهرا غوندې خویندې دې جوړې شي راشي قدرمنو اورېدونکو ځوانانو د دنیا ژوند ډېر محدود دی ډېر لنډ د الله د دین مرسته وکړئ د قرآن مرسته وکړئ د دې جلدیدو علماو مرسته وکړئ الله به عزت د دنیا او د آخرت درکوي او که د جومات نه په تېښته قرآن نه په تېښته د جمعې نه په تېښته دښمني او بدرایلو علماو پسې په ذلت کښې به ژوند کوئ الله دې په موږ باندې رحم وکړي په دغه وینا باندې به زه اکتفا وکړم دا څوم چې ویلې الله دې خپل رضا لپاره وکړي الله رب العزت دې دا زمونږ وینا د خپل رضا لپاره وګرځې چې الله راضي شي او الله رب العزت دې سبب د هدایت د خلکو وګرځي ډېرو وروڼو او خویندو زمونږ نه دعاګانې غوښتي دي دا مجلس تاسې نه پوهېږي په دې کښې د الله انوار ورېږي نورښه تاسې د الله ډېر نیکبخته بندګان یاستې ملایکې درسره زه یقیني در ته وایم چې په تزرو عاجزي سره مرکو ته لاسونه پورته کړي الله به مرکي ګوره ښه زموږ او ستاسو مینه او محبت د الله لپاره دی ګوره ښه هغه ماشوم په څه پوهېږي ما څه پېژني څه لپاره راغلی خو اسلام دې ته خبره چې راشه زموږ د سپرګیرې پلرونه ځوانان څه لپاره راغلي اسلام دې ته هڅه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د آخرت په ورځ به الله نارېږي أين المتحابون لجلالي اليوم أذلهم في ظلي أذلهم في ظلي لا زل حديث غلط رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي جاء الله رب العزت آخرت ورست فرمائي هم كسانو جب دنياك زمان فارا مينك ولا مختنعي زيارت مجلس زمان فارا من هذا شير دي شد فرد عرش بسوري لاندي زهبو تسوري وطرم شغير زمان عرش بسوري نبل سوري نو زمان مينة ده الله مبارا زمان مجلس ده الله مبارا داي دعا بقل شاء الله رب العزت دي زمان دوستاسو مخيري او مستري قنا من ما الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين
اللهم تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على الكفر الكافرين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما اعطيت، وقنا شر ما قضيت. فانك تمري ولا يقضى عليك، انه لا يذل من وليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، نستغفرك ونتوب اليك. اللهم انصر الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم ايد الاسلام والمسلمين، اللهم اهلك اعداءنا واعداءك واعداء الدين، اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم ودمر ديارهم وخرب بنيانهم ومسجدهم كل ممزق. فوق الانشاء تقول بجمع لساني الله لي عاجل او كامل الشفاء والرسول. قدر علي الله لك ان نخلص.